بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وای که چیرې یو څوک پر لمانځه ولاړ وي، خپله مېرمن یې څنګ ته ولاړه وي او د ده شهوت پیدا شي، لمانځه ته تاوان رسیږي او که یا؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې دغه مسله احسن الفتاوا په دریم جلد صفحه 429 کې رانقل کړې ده، چې که چیرې د یو سړي لاس د خپلې مېرمنې یا د بدن یوه برخه د خپلې مېرمنې سره بلا حائل چې حجاب نه وي ولګېږي او شهوت پیدا شي، نو لمونځ پاسېدېږي. دغه د حجاب یا دغه حائل چې په منځ کې دی، دغه یې قید یاد کړی دی چې د فقه شریفه په کتابونو کې دا قید شته، او که چیرې حائل موجود وي نو بیا که چیرې د ده مزي یا دې ته ورته څه شی د باندې راوځي، نو بیا خو اودس هم ماتېږي، لمونځ هم سېدېږي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.